बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एनालिटिकल केमिस्ट्री में स्टार्ट करो په एनालिटिकल केमिस्ट्री کې فرست نمبر لیکچر چې کوم هغه اپلوډ شوی نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به موږ کمبشن انالیسس باندې بحث کوو. یعنی کمبشن انالیسس څه ته وایي؟ پریویس لیکچر کې موږ د دې ذکر کړو، اوس به دا موږ کمبشن انالیسس په څنګه طریقه باندې کیږي دا به وایو. د دنه بعد به بیا موږ د دې یو اگزامپل سالو کوو چې آیا په کمبشن انالیسس باندې به موږ اگزامپل څنګه سالو کوو، د دنه به ویلیو څنګه راوباسو، هغه طریقه به وایو. کمبشن انالیسس یو څو امپورټنت خبرې یا ساتئ. کمبشن انالیسس کې موږ په پریویس لیکچر کې دا خبره کړې وه چې اټ از د ډیټرمینیشن اف هایدروجن کاربن ان اکسیجن. یعنی په کمبشن انالیسس کې به موږ د هغې ارګینیک کمپاوند څه کوو؟ ججمنټ کوو، سټډي کوو، انالیسس کوو چې په کوم کې هایدروجن کاربن او اکسیجن وي. که فرض کړه دې نه علاوه ادر ایلیمنټ موجود وو نو د هغه انالیسس به بیا په دې باندې پاسبل نه وي. صرف د دې درېو ایلیمنټ انالیسس به پرې موږ زیات کوو. خو امپورټنت خبره یا ساتئ چې کله موږ کمبشن انالیسس اف ارګینیک کمپاوند کوو، موږ د هایدروجن ججمنټ کوو، د کاربن ججمنټ کوو، د اکسیجن ججمنټ کوو، نو دا به ډایرکټلی نه جج کیږي. هایدروجن به ان د فارم اف واټر جج کیږي، د واټر په شکل کې به جج کیږي. کاربن ان د فارم اف کاربن ډای اکساید په شکل کې جج کیږي. کمبشن انالیسس د دې اپریټس د دې طریقه وایي چې دا څنګه طریقه باندې کیږي. یاد ساتئ دا زموږ سره یو چیمبر دی. دې چیمبر دا ویل کیږي کمبشن چیمبر. څه ورته ویل کیږي؟ کمبشن چیمبر. کمبشن چیمبر ورته ولې ویل کیږي؟ په دې کې به کمبشن کیږي، دې ته به هیټ الاو کیږي. څه به الاو کیږي؟ هیټ به الاو کیږي او دا کمپاوند به سوځي. ټیک شو؟ په دې کې دننه یو پلیټ لګېدلی دی او دې ته دا پرنس خو پیژنئ، پرنس وایي بټۍ ده. په دې پلیټ کې به موږ ارګینیک کمپاوند کوم ارګینیک کمپاوند چې په کم ارګینیک کمپاوند کې موږ د هایدروجن، د کاربن، د اکسیجن کمبشن انالیسس کوو، ججمنټ کوو. هغه ارګینیک کمپاوند به موږ په دې کې څه کوو؟ په دې پلیټ کې ور واچو. خو امپورټنت خبره دا ده چې دغه ارګینیک کمپاوند چې کم دی دا به موږ ور د فرست ټایم دا به موږ څه کوو؟ ویټ کوو. د دې به ویټ معلوموو. ټیک شو؟ ها د دې سره سره زموږ سره چې کم سی یو او چې کم کاپر اکساید دی دا به ورسره موږ څه کوو؟ دا به ورسره هم د دې سره څه کوو؟ د دې سامپل سره دا کم ارګینیک کمپاوند، دا کم سامپل چې موږ راغستی دی د دې سره به مکس کوو او بیا به ورله څه ورکوو؟ په دې فرنس کې به ورله هیټ ورکوو. ځکه چې کمبشن موږ په پریویس لیکچر کې دا ویلو چې دا داسې پروسس دی، دا داسې برنینګ پروسس دی چې په دې کې به اکسیجن موږ څه کوو؟ اکسیجن الاو کوو. نو دا زموږ سره څه دی؟ داسې یو انلیټ دی چې په دې انلیټ کې اکسیجن به څه کېږي؟ ان کېږي. دې له چې کله موږ هیټ ورکوو، څه ورکوو؟ هیټ ورکوو. نو په دې ارګینیک کمپاوند کې چې کوم کاربن موجود وي دا کاربن به کنورټ کېږي چا ته؟ کاربن ډای اکساید ته. او چې کوم هایدروجن موجود وي دغه هایدروجن به کنورټ کېږي چا ته؟ د هایدروجن به کنورټ کېږي واټر ته. دا خبره یاد ساتئ ځکه په سټارټ کې ما تاسو ته وویل چې هایدروجن به کنورټ کېږي واټر ته او کاربن به کنورټ کېږي چا ته؟ کاربن ډای اکساید ته. د دې نه علاوه ادر ګیسز نور ګیسونه هم پروډیوس کېدلی شي. ادر ګیسز یعنی نور ګیسونه دلته هم پروډیوس کېدلی شي. د دې نه بعد بس چل کی د دې پرنس نما د دې کمبشن چیمبر نما دا ګیسونه داسې راځي د بل چیمبر ته، دې چیمبر ته موږ څه وایو؟ واټر ابزاربر چیمبر ورته وایو. څه ورته وایو؟ واټر ابزاربر چیمبر. واټر ابزاربر چیمبر ورته ولې وایو؟ ځکه چې په دې چیمبر کې واټر ابزارب کیږي. دا خبره یاد ساتئ. خو دې ته موږ وراچولی دی MgClO4 دې ته میګنیشیم پر کلوریټ وایي. ولې؟ دا هایګروسکوپیک دی. وټ از مین بای هایګروسکوپیک؟ هایګروسکوپیک څه ته ویلی کېږي؟ چې واټر ابزارب کوي. واټر ابزاربر دی. دا څه دي؟ دا واټر ابزاربر دی. څه دي؟ واټر ابزارب کوي. نو ځکه دې ته موږ هایډروسکوپیک وایو. څه ورته موږ وایو؟ هایډروسکوپیک وایو. دا خبره یاد ساتئ. دا واټر ابزاربر دی. ٹھیک شو؟ ها په دې ځای کې موجود دی څه پکې موجود دی؟ په دې ځای کې موږ MgClO4 یعنی میګنیشیم پر کلوریټ راغستی دی او چې کله دلته واټر راشي نو دغه واټر په دې کې څه شي؟ جذب شي. خو امپورټنټ خبره یاد ساتئ چې کله تاسو میګنیشیم پر کلوریټ په دې چیمبر کې، په دې خانه کې، په دې بوتل کې، په دې کې تاسو اخلئ نو د میګنیشیم پر کلوریټ دا به تاسو څه کوي؟
دا به ویټډ کې د دې به ویټ واخلئ څه به واخلئ د دې به ویټ واخلئ ویټ یې موږ ولې اخلو اوس به تاسو ته په خپله پته ولګي د دې نه بیا موږ وروسته دا معلوموو چې آیا زموږ سره واټر څومره دلته ابزارب شو دلته چې را بل کوم چیمبر دی دې چیمبر دا کاربن ډای اکساید ابزاربر چیمبر ویل کی ولي په دې کې کاربن ډای اکساید ابزارب کیږي نو دا چې کله ابزارب شونه دې سره به کاربن ډای اکساید چې کوم دی او ادر ګیسز چې کوم دی هغه به زموږ سره دلته څه شي دلته د کاربن ډای اکساید چیمبر ته راشي او په دې کاربن ډای اکساید چیمبر کې با ورته موږ ورته 50% چې کوم دی کې او ایچ یا پیور فارم کې سالډ فارم کې موږ کې او ایچ راغستنې او دلته موږ څه کړی دی دلته موږ دا کړی دی او دا هم کې او ایچ چې کوم دی دا به هم موږ سکو ویټډ کو د دې ویټ به هم موږ مېر کو او په دې چیمبر کې به کېدو د دې نه بعد دلته چې کوم کاربن ډای اکساید راغی دا کاربن ډای اکساید دا به څه شي دا به ابزارب شي نو دلته د واټر ابزاربشن وشو دلته د کاربن ډای اکساید ابزاربشن وشو ځکه د دوانو چیمبر ته کمباین لیکار څه وایي ابزاربر چیمبر ویل کیږي خو د واټر لپاره موږ میګنیشیم پر کلوراید یوز کو او د کاربن ډای اکساید د ابزاربر لپاره موږ کې او ایچ پوتاشیم هایدرو اکساید یوز د دې نه بعد داسې چې کوم ګیسونه دي اکسیجن دي ادر ګیسز دي نو دا آوټلیټ دی په دې باندې بس کیږي په دې باندې به آوټ کیږي د دې په پوه شي مخکې خبره کوم اوس امپورټنت خبره یا ساتئ موږ فار ایگزامپل موږ اغستره MgClO4 هول ټوایس دا زموږ سره سره میګنیشیم پر کلوراید دا میګنیشیم پر کلوراید فار ایگزامپل ما اغستره په سٹارټ کې دا ما اغسته و 100 ګرام ما اغسته و 5 ګرام ما اغسته و 10 ګرام ما اغسته و فار ایگزامپل زولی کما چې دا ما په سٹارټ کې اغسته و 10 ګرام سو ما اغسته و 10 ګرام د میګنیشیم پر کلوراید اوس به موږ ته څنګه پته لګي د دې ویټ به څه واښوي ځکه چې دا هایګروسکوپیک دی واټر ابزاربر دی نو چې واټر ابزارب کوي نو د دې وزن به سیوا کیږي نو چې وزن سیوا کیږي زه اسې فار ایگزامپل وایم چې د دې وزن 30 40 کیجی یا 40 ګرام دې ته رسیدلی نه نو ډیفرنس پکې څومره راغلی دی ډیفرنس پکې راغلی دی د 30 نه 10 ماینس کړئ نو 100 ګرام به راشي 20 ګرام نو دلته موږ ته پته ولګي چې دلته زموږ سره 20 ګرام اوبه چې کوم دي دا څه شوي دي دا ابزارب شوي دي ٹھیک شو د دې نه بعد به زموږ سره څه نه د دې نه بعد به زموږ سره کاربن ډای اکساید دی خو ما تاسو دا خبره کړې و چې کله موږ کې او ایچ اډ کوو په دې ابزاربر چیمبر کې نو د کې او ایچ په ویټ واخلو فار ایگزامپل ما د کې او ایچ چې ما په سٹارټ کې اډ کوم نو د دې 15 ګرام زموږ سره سو اسې فار ایگزامپل ویټ د کې او ایچ اچھا د کې او ایچ ٹھیک شو اوس که فار ایگزامپل موږ په اخر کې د دې ویټ وکړو نو دا رسیدلی فار ایگزامپل زه ویم 25 ته 30 ته اني 20 ته رسیدلی نو د 25 نه څه ماینس کوي 15 ماینس کوي نو ویټ زموږ سره څو راغی ویټ زموږ سره 10 ګرام راغی مقصد دا دی چې په دې کې دا 10 ګرام چینج راغلی دا 10 ګرام پکې انکریزمنٹ ولې راغلی نه دا انکریزمنٹ پکې ځکه راغلی نه چې دلته کاربن ډای اکساید زموږ سره څه شوي دلته کاربن ډای اکساید په دې ځای کې ابزارب شوي دي ځکه په ویټ کې چینج راغلی مانګه راغله خبره نو دا به دلته ولګي فردر به څه چل کوي فردر به داسې چلو کوي ګوره دا خبره یا ساتئ موږ خو دا خبره وکړه چې په هایدروجن به ان د فارم اف واټر ابزارب کیږي په واټر شکل کې به موږ څه کوو دغه کوو جج کوو دلته کاربن ډای اکساید چې کوم دی دا به په اکسیجن چې کوم دی دا به کاربن چې کوم دی دا به د کاربن ډای اکساید کاربن به د کاربن ډای اکساید په شکل کې څه کیږي ابزارب کیږي دا پوینټ یاد ساتئ اکسیجن ذکر هم پکې ونکو په دې باندې پوهه کوم اوس ګورو چې آیا موږ پرسنټیج معلومولې ځکه چې په کمبشن انالیسس کې موږ دا خبره کړې و چې په دې کې به موږ پرسنټیج اف ا کمپاوند معلوم په دې کمپاوند کې کم الیمنٹ دي دغه پرسنټیج کاربن اکسیجن او هایدروجن کمبشن انالیسس کې به ملي دا درې معلومو نو ګوري و به لیکي اولنۍ نمبر سټیپ بس وکړي چې دا ټول پروسس هم وکړو پرسنټیج اف کاربن به ولیکي ٹھیک شو پرسنټیج اف کاربن بیا به څنګه معلومي ماس اف کاربن ډای اکساید ماس اف کاربن ډای اکساید څومره دی ماس اف کاربن ډای اکساید 44 ٹھیک شو ها ماس اف کاربن ډای اکساید څومره دی ماس اف کاربن ډای اکساید دلته راووتو تاسو ته اوس پته ولګي هغه موږ راويستو بیا ماس اف ارګانیک کمپاوند څومره و د ارګانیک کمپاوند ماس څومره هغه مخکې موږ ویټ کړو کنه نو برابر کاربن ډای اکساید چې کوم ماس راغی هغه به ولیکي او دلته د ارګانیک کمپاوند چې کوم ماس په دې باندې به ډیوایډ کی ملټیپلایډ بای 12 څوک دی د کاربن ډای اکساید چې کوم دی د کاربن ډای اکساید په دې کې موږ څوک معلومو کاربن دی کنه دا خبره یاد ساتئ ولي کاربن ان د فارم اف کاربن ډای اکساید وي نو 12 مې ځکه ولي
د کاربن اټامیک ماس 12 دی ډیوایډ بای 44 باندې ما ولې ډیوایډ کو ځکه چې دا کاربن چې کم دی دا موږ ته د کاربن ډای اکساید په شکل کې دی نو ځکه موږ په 44 باندې ډیوایډ کو او ملټیپلایډ بای 100 په 100 کې ولې ضرب ورکوم ځکه چې پرسنټیج معلومه نو موږ بدلته پرسنټیج اف کاربن سره وځي پرسنټیج اف کاربن اسه فار ایگزامپل زه وایم چې پرسنټیج اف کاربن ما ته راووتو 20% دا خبره یاست اوس پرسنټیج اف هایدروجن معلومو هایدروجن خو ان د فارم اف واټر نه نو پرسنټیج اف هایدروجن به ولیکي بیا وسه چلو کوي ماس اف واټر څومره راغی دلته موږ ماس اف واټر معلوم کړو ماس اف واټر تقریبا زویم چې 20 ګرام زموږ سره راغی ټیک شو 15 هر څومره ګرام تاسو سره راوځي ها ډیوایډ بای ارګینیک کمپاوند په ماس باندې به سکو ډیوایډ کو ملټیپلایډ بای 2 ولی په واټر کې زموږ سره 2 ګرام 2 چې کم نه دا زموږ سره 2 هایدروجن دی او ډیوایډ بای 18 2 ګرام پکې هایدروجن دی کنه او ډیوایډ بای زموږ سره 18 ځکه چې ټوټل واټر د 100 برابر دی د 18 ګرام برابر دی برابر دی د 18 ګرام برابر دی نو ځکه می پیټه او پسو کې مولا زره بوله ورکو ځکه چې زموږ سره پرسنټیج موږ معلومو پرسنټیج موږ څه ته وایو څه ته موږ وایو نو دلته ما اسی پرزی لیکل نه چې فار ایگزامپل زموږ سره هایدروجن راغی د 100 ګرام راغی فار ایگزامپل زموږ سره هایدروجن راغی 60 ګرام راغی 100 ګرام راغی 60 ګرام اوس که فار ایگزامپل زموږ سره کاربن 40 راغلی او هایدروجن 60 راغلی نو دا دوه خو 100 ګرام راغی نو دا کوم کمپاوند چې موږ راغسره نو دا کمپاوند به بیا اونلی ان اونلی دا زموږ سره څوک وي دا هایدروکاربن وي چې الته زموږ سره 100% راغی نو په دې کې دا کوم کمپاوند چې موږ راغسره کوم ارګینیک کمپاوند چې موږ راغسره نو دا هایدروکاربن دی ځکه پکې هایدروجن او کاربن راووتو اکسیجن پکې نشته دا خبره یې اصل اوس که فار ایگزامپل دا پرسنټیج ما واغستو نو ګوره دلته پرسنټیج سره راغی دا یو 20% راغی او بل 100% راغی 60% راغی دوه چې کله موږ اډ کو د 80% شو ټیک شو نو مقصد دا نه چې دا پرسنټیج چې کم دی دا د 100 نه کم دی نو چې د 100 نه کم دی د خبره مقصد دا شو چې دلته اکسیجن په دې کمپاوند کې شته موجود نو څه چل به وکړي د قشان چل به وکړي پرسنټیج څه چل به وکړي د اوس به د دې فارموله اسانه شو ځکه چې ټوټل کمپاوند چې زموږ سره دی 100% دی 100% دی او په دې کې کاربن او هایدروجن 100% راغی کاربن او هایدروجن پکې 80% راغی نو د 100 نه با 80 ماینس کې نو سره شي 20 راغی نو 20% پکې څوک شو دا 20% پکې اکسیجن شو موږ چې کله انالیسس کوو د چا د ارګینیک کمپاوند نو په دې کې به موږ په اوله کې هایدروجن او کاربن معلوم کو نو چې کله هایدروجن او کاربن معلوم کو دا فار ایگزامپل 100% نو موږ ته به دا پته لګي چې آیا زموږ سره دا کمپاوند چې کوم دی د هایدروکاربن دی که 100% نو هر څومره پرسنټ راغی د 100 نه به ماینس کو چې 100% ته راغی د 100 نه موږ ماینس کو څومره ویلیو دی راغله نو هغه پرسنټیج به د چا وي د اکسیجن سره اکسیجن وي نو ځکه موږ زیات کاربن او هایدروجن څه کوو د دې پرسنټیج معلومو اکسیجن چې کوم دی دا خود به خود په خپل راوځي د 100 به ماینس کو په خپل راوځي بل امپورټنت خبره یا ساتئ چې په دې دغه باندې موستلی په کمبشن انالیسس باندې چې کله موږ کمبشن انالیسس کوو دا ایکسپریمنت دی دا یو قسم له ایکسپریمنت دی ټیک شو نو په دې کې مینلی موږ د چا د امپیریکل فارموله چې د کمپاوند کم امپیریکل فارموله دا نو مین به موږ امپیریکل فارموله راوباسو ټیک شو د دې د پاره یو څو سټیپونه دي په هغه سټیپ باندې چې کله زه اگزامپل سالف کوم نو په اگزامپل په سالف کولو کې به هغه سټیپ زلی کوم چې اول نمبر سټیپ بدا کوي دویم بدا کوي دریم نمبر بدا کوي څلورم بدا کوي د هغه سټیپ په بیس باندې به موږ د یو کمپاوند امپیریکل فارمولا راوباسو او موږ به په دې پروسس یعنی په دې طریقه باندې موږ ګورو چې آیا دا کم کمپاوند دی امپیریکل فارمولا سره او د دې مالیکولر فارمولا سره ٹھیک شو ها نو امپورټنت خبره یا ساتئ چې د امپیریکل فارمولې ته موږ ایکسپریمنټل فارمولا هم وایو ایکسپریمنټل فارمولا وته ولې وایو ځکه چې د امپیریکل فارمولا چې کوم ده د ایکسپریمنټ په ذریعہ باندې موږ څه کوو جج کوو معلومو فایند اوټ کوو نو ځکه د امپیریکل فارمولې ته موږ ایکسپریمنټل فارمولا هم وایو دا خبره یا ساتئ دا و زموږ سره کمبشن انالیسس او په دې کمبشن انالیسس باندې به موږ د یو کمپاوند د یو مالیکول سکو ججمنٹ کوو خو کم فارمولا به جج کوو امپیریکل فارمولا د دې امپیریکل فارمولې نه بیا موږ مالیکولر فارمولا جوړو څنګه به جوړو ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به موږ ویډیو اپلوډ کوو موږ لیکچر به اپلوډ کوو هغه کې موږ په ډیټیل باندې خبرې کوو دا زموږ سره کمبشن انالیسس په دې طریقه باندې کیږي تاسو د دې نه سکرین شاټ اخیستلی شئ